ورحمة الله عليه وبركاته، وزعيم مستعد الكورة باشا عيد خان. إن ورد على فيديو بتاسو كتلي يو نوجوان قاري بزل يمين خان شي باريكاو تور كمت كتر غالي بندل تيو مدرسة كي ورو تا سبق بيهو او چونكي بيگار آغلي وكور تا او سهر دو جمع پا تيم كي بي نامعلوم خلق کور ور وخت دی هغه شهید کړی دی هغه وشته دی په بې دردۍ سره قتل کړی دی موږ د هغه لپاره انصاف کوو د هغه د مرګ مزمت کوو چونکه هغه د کور وایت کپیلو او ډیر په سخته ځان دغه تر سوالیو په خپل غریبۍ کې یو مقام حاصل کړی و په علم یې پوره کړی وړو ته به درس کوو نو موږ د هغه د مرګ مزمت کوو د هغه کوم قاتلان چې دي نامعلوم افراد منګ د حکومت وخت نه سمر باغ د تانی دی سچونه دی ډی اس پی نه دی جی پی نه صوبې د وزیر اعلی خیبر پختونخوا د محمود خان نه منګ د دیونه پر زور مطالبه کوم چې د د قاتلان د گرفتار کړي شي او سخت نه سخت سزا دی ول ورکړي شي او چې بیا اندر پر بل څوک داسي حرکت نه کوي خوش قسمتی زره قاتلان دا غنم چې بس په داسې ټیم کې راغلم چې څوک نه وو بای روډ کورو خپل کار یې کړی دی او یا په ګاډي کې یا په موټر سایکل باندې فرار شوي نو د حکومت نه موږ دا مطالبه کوو چې د د قاتلان د گرفتار کړي شي او د ته دې انصاف ورکړي شي چې آینده بیا څوک داسې حرکت نه کوي. والسلام.